السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیر آصف جان تورنگ زید دوستان حرمین ٹور اینڈ عمرہ سروسز نا خبر کوں. زمنگا دوستان حرمین چری نو دوی دیو معیاری عمرے دا پارا کوشاری چې من خلق ته یو معیاری عمره ورکو. دا نه چې دا ریټونو د دغو دوړ لګېدلې دي چیرې پدی باندې پدی باندې مونږ وایو چې مونږ معیاری عمره ورکو, ٹریننګ وسره ورکو, او په هغه سره سره مونږ خلکو ته د هغه ځنه آگاهي ورکو چې بای تاسو هلته ځې زنه نځي ناری نځي چې هغوی د هغه ځای د هر څه نه خبر وي. نو مونږ کوشش کوو چې دلته ٹریننګ هم ورکو, معیاری عمره هم ورکو, او په کم ریټ باندې ورکو. دا نه چې معیاری عمره مونږ په ډېرو پیسو باندې الحمدللہ زمنګ په دویم دریم ورځ گروپ زی او خوشاله دعاګانو سره دا غزنه دعاګان را لګي چې دوستان حرمین ډیر ډیر شکریا چې تاسو مونږ را لګلیو, او دا اغینه آگاهې باندې خوشاله دي. د ریټ نه زیات ابي په آگاهې خوشاله چې مونږ خلکو سره یو کلاس والو او وی ته وایو چې بای هلته داس دی دادی دادی نو دا غینه خبر وي. رابطه څنګه تاسو سره د رابطې طریقه زمونږ دارا چې چار صدی بازار کې پتنګی روډ باندې د چنګچواډي سره حافظ پلازا را حافظ پلازا کی زمنگا دا آفس نمبر 12 دی دوستان حرمین پیر آصف جان تورنگزے. زمنگ موبائل نمبر 0310 0999 669 زمنگا دا رابطی نمبر دی.